تیرو ورځ د هیواد بهرنیو چارو سرپرست وزیر په مشرۍ یو پلاوی پاکستان ته په رسمي سفر تللی دی. بهرنیو چارو وزارت وایي د دې سفر په لړ کې به سرپرست وزیر او مل پلاوی به د پاکستاني چارواکو سره د دواړو هیوادونو په سیاسي، تجارتي او سیمه ییز ثبات خبرې اترې وکړي. د سفر په لړ کې د صنعت او سوداګرۍ سرپرست د کوربه هیواد تجارت وزیر سره په سوداګریزو اړیکو، ګډو پراختیایي پروژو، د پانګوالو په ستونزو، ترانزیت په برخه کې پښته ننګونو په اړه خبرې کړي دي. د سوداګرۍ او صنعت سرپرست وزیر نورالدین عزیزی نن ماښام د پاکستان د تجارت له وزیر سید نوید قمر سره وکتل. لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا، ګډو پراختیایي پروژو، د سوداګرو پر ستونزو، ترانزیت په برخه کې پښته ننګونو او اړوند موضوعاتو بحث وشو. ټاکل شوی چې سرپرست وزیر امیر خان متکی به د مای میاشتې په اتمه نیټه د چین، پاکستان او افغانستان ترمنځ په جوړیدونکي شپږمه درې اړخیزه ناسته کې ګډون وکړي. د دې ناستو پایلو په اړه نظرونه ویشلي، ځینې مثبت او ځینې بیا د شکل زاویې منفي بولي. په اوږدمهال کې او د پاکستان برخورد او چلند له افغانستان سره دا ښیي چې ممکن ډېر هغه نتایج چې موږ یې انتظار کوو یا د افغانستان ملت انتظار کوي ترلاسه نه شي، ځکه د پاکستان سیاستونه او دریځونه چې دي په لویو کې تکتیکي پر شک ولاړ او د نامنه کوونکو پنجابي سیاستونو پر دریځ دي. نو بنا نور ته ډېره خوشبیني نشته. وړاندیز دا دی چې د افغانستان په اړه کوچنۍ جوړیدونکي ناستې ګټورو پایلو لپاره باید د نورو هیوادونو پر ځای په خپل کوربتوب ترسره شي. دید و بازدید با همسایه های افغانستان کار ضروری است، من جمله پاکستان، اما مذاکرات جدی با چین بهتر است در کابل صورت بگیرد نه در اسلام آباد. وختونه دا چې د چین، افغانستان او پاکستان ترمنځ جوړیدونکي ناستې کې د وادو پر ځای په عملي اقداماتو پریکړې وشي. داسې پریوستو کې د پاکستان سره د ښه تعامل او ښه ګاونډیتوب کوششونه کېږي، دا یو ښه ګام ده. په دې برخه کې باید په ځینې عملي کارونو باندې خبرې وشي نسبت دې ته چې موږ ژمنې وکړو، وعدې وکړو او هغه عملي نه شي. دویم، په دې غونډه کې د پاکستان تر څنګ د چین حضور ډېر زیات مهم ده. چین په سیمه کې د سترو اقتصادي پرمختیایي پروژو لیوالتیا لري. پاکستان ته د بهرنیو چارو سرپرست وزیر دا دویم سفر دی چې یاد هیواد ته کوي. نوموړی په 2020 کال نومبر میاشت کې، هغه وخت چې اسلامي امارت بیا په افغانستان واک ترلاسه کړ، پاکستان ته لومړی سفر ترسره کړی و. متقی د اوږدې مودې راهیسې د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لورې د سفر بندي سره مخ و چې د رواني میاشتې په پیل کې د یادې شورا له لورې پاکستان ته د سفر اجازه ورکړل شوه.